طالبانو اوس د علم د فلاحت یا علم د زراعت دومره په مخ باندې لاړو په اوس عصر کې د دنیا علما داسې کار کوي ام څه د زیړ ده دا ام کې کوم شی ده چې دا رنګ درته ورکوي نو دوی په هغې باندې پلټنه وکړه هغه شی پیدا کړو هغه چې پیدا کړو هغه دوی اوس راوړي هغه کې ږدي څه ورته وایي مڼه کې سره مڼه کې که نه یا کومه بله مڼه ده بل میوه ده چې هغه زیړه نه لري مثلا هندوانه کې آفرین دا اوس طالبانو د هندوانې په بوټي کې دا شی کدي دا چې را پیدا کړي هندوانې به راتلونکي کې زیړې وي او غواړي چې ام سور سي نو دا سور رنګ چې کوم شی ورکوي دومره پرمختګ علمي وکړه هغه پکې را پیدا کوي هغه بیا په هغه کې ږدي دا اوس که تاسې کله کله لیدلي مڼې سرې زیړې رقم ته دنیا آینده داسې را روانه څه فکر کوي حتی طالبانو ورونو په دنیا کې اوس د علمي نباتي بیولوژي علما وایي چې په دنیا کې نباتات دومره اندازه د مقدار معلوم ده راتلونکي کې داسې کوي چې د دوی خپل منځ کې ازدواج وکړي منځ ته نور نباتات راوړي نه تنها په دو کې په نورو حیواناتو کې راوړي مثلا اوس خو داسې یو حیوان که نه خر و اس چې معامله سره وکړي کچره پیدا کیږي دلته دوی په نورو حیواناتو کې دا معامله را پیدا کوي نور مخلوقات دنیا کې را پیدا کوي او دا ناروا نه ده په هغې باندې علما بحثونه کوي یوه ښځه ده یو کتاب یې جوړ کړی کتاب الاطعمه نومیږي 2 جلدونو کې ده ما سره د هغې ښځې کتاب شته ده کتابخانه کې نو هغه په همدغه باندې څېړنه کړې په دغه د دنیا په نوو اطعمو باندې چې د دنیا علما تحقیقات کوي بیخي عجیب نادر کتاب ده په دغه اطعمو چې دا حلال ده هغوی دا راتلونکي به څه کوي راتلونکي کې چې کوم باغ را روان ده هغه به څنګه کوي روا دي که ناروا دي هغه باندې دا روا او ناروا خو ذاتي 2000 کتابونو کې هم ډېر څه ده دا څه کوئ وړاندې لاړ شئ نو طالبانو ورونو دلته علامه شهاب الدین علوسي رحمه الله لیکلي دي وایي د هغه ونه چې ده د خرما ونه 100 کاله تقریبا عمر لري او د انګور ونه بیا دومره ډېر عمر نه لري او د زیتون ونه چې ده هغه تر 1000 کلونو پورې دوام کولی شي د زیتون ونه دا له هغه ونو نه ده چې 1000 کاله څوک کوي والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون انواع څومره دي طالبانو ورونو دلته خو روح المعاني وی دا هغه څه دي دا خرما دا 50 قسمه ده او انګورم خپل منځ کې ډېر انواع لري دی به له یو چا نه نقل کوي له خپل والد نه نقل کوي روح المعاني مولا دی وایي ما مې له خپل والد صاحب نه اورېدلي دي هغه یو چا نه قصه کوله چې تنا په مصر کې 300 قسمه خرماوي دي والله اعلم دی وایي نور ته که دروغ وي په هغه باندې یعنې انواع شته پکې ته دغسې کله پوهېږې ته چې کله علم د زراعت ته راسې په هغه باندې هغه باریکې مسلې وڅېړې پکې بیا به تا ته معلومات وسي چې الله ځکه الله وایي ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون په دې نباتاتو په دې ونو کې لآیات لقوم یتفکرون تفکر چې وکړې ستړې تېره کړې دغسې به ته څه پې باندې پوه سې اوس ګوره طالبانو ورونو ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون اوس دی وي ته مرجان راواخله الله قرآن کې تا ته داسې ویلي دي وتستخرجون منه حلیة تلبسونها د دریاب له بیخ نه مرجان راوباسه دې نه حلیه جوړه کړه دی وایي چې د مملکتو نومونه یې ښودلي فرانسه ایټالیا هغوی په بحر کې داسې ماشینونه جوړ کړي چې په بحر کې کار کوي له هغې نه مرجان راباسي او خپل عاید پې قوي کوي څومره ډېر او مسلمانان څه دي مسلمانان یې راباسي که بیا وایي موږ به یې واخلو وا به یې خلو او کافران یې راباسي په تا یې خرڅوي سره له دې قرآن کې تا ته الله عز وجل داسې ویلي دي چې استخراج خبره درته کړې ده او بل خبر طالبانو دی داسې کوي علامه طنطاوي د نباتاتو په اړه باندې یعنې بیخي ډېر اوږد بحث یې کړی طالبانو دی وایي چې دا اوس عصر کې کوپري نړۍ برق جوړ کړ د برق په واسطه باندې یې نباتاتو ته څومره وده ورکړله که نه دا اوس طالبانو ورونو د ابتکار دلته نشي راتللی مشکل په ابتکار کې ده چې نوی فکر را پیدا کړي زه سعودي ته چې تللی وم تبوک ته لاړو زموږ افغانان ول مولسیبان ول نو هغوی هلته د رشاش دوی ورته وایي سمه طالبانو دې ټولې دشتې سقاوې ته تقریبا 15 دانې یا 10 دانې 10 رشاشه ورته بس
دا ټوله دشته چې پې اوبه کوي یو ټویلې ورته ویستلی نه بس دا هسې راتاویږي په کراره لکه باران غوندې هر مازدیګر پې باندې وري اوبه هم ډېرې نه غواړي کرا کرا پې باندې هغه کېږي په سوونو جرب هم ځکه یوه سړي کرلي وي په سوونو جرب هم ځکه یوه سړي کرلي وي اسانه وي زه پې باندې نو خو ته مې استفاده ترې نه وکړه هغه یو ځای کې دې مځکه لیدلې د نورې ټولې دشتې دې موږ شاړې پاتې دي که نه دي شاړې نو خو همدا ده که نه چې غریب یې نو غریب یې نو پلار مې دې خان کي کار وکړه که نه نو ولې نه کوې وسخر لكم الليل الله مسخر کړي تاسې دپاره شپه ورځ والشمس والقمر والنجوم مسخرات دا ټول مسخرات دي په امر د الله ان في ذلك لآيات لقوم يعقلون ګوره طالبانو ورونو موږ شپې ورځې ته ضرورت لرو که نه لرو که همداسې شپه وایي پوښتنه کوو طالب که همداسې شپه وای شپږ میاشتې شپه وای او شپږ میاشتې بیا نو که شپږ میاشتې طالبانو دلته شپه وای موږ به خوړل چی بیا به یوه ګوره انسانان چې خوراک کوي ټول د مځکې نه راشنه کېدونکي شیان دي بیا موږ چی خوړل ته فکر وکړه طالبانو ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون کوم ځای کې چې انسانان اوسېږي هلته شپه ورځ شته کوم ځای کې چې انسانان نه اوسېږي هلته بیا شپه ورځ نشته همدغه کورا کې طالبانو ما مخکې تاسې ته بله ورځ وویلې دا مځکه څه ده دا خو کورا ده نو خط استوا نه نیولې د قطب شمال تر 50 عرض البلده پورې عین تر قطبه پورې 90 درجې ده صفر نه نیولې تر قطبه پورې 90 لا بل صفر نه نیولې تر قطب جنوبه پورې 90 صحیح شول دا تقسیم دا پخوانی اقلیم و اقلیمه چې جوړ دي دا و اقلیمه طالبانو تر 50 عرض البلده پورې جوړ دي تر 50 عرض البلده پورې اوس دی ما خبره د سره واوره دا هغه چې الله جوړ کړی دا دنیا کې چې کوم ځای کې انسانان اوسېږي هلته شپه ورځ ته ده کوم ځای کې چې انسانان نه بلد باندې نوي عرض البلد باندې په کال کې یوه شپه و یوه ورځ ده یو کال چې تیر سي شپږ میاشتې یوه شپه ده شپږ میاشتې یوه ورځ د هلته طالبانو ضرورت نشته روح الماني وایي وي تاسې اوس په دې الله وایي سخر لکم اللیل والنهار په دې کې ایتونه دي کوم ځای کې چې انسانان دي هلته شپه ورځ ته کوم ځای کې چې انسانان نه دي هلته شپه ورځ طالبانو نشته ځکه انسانان نشته هلته انسانان یوه خبر دلته دا کړې روح الماني چې دا ستوري دا سپوږمۍ دا شیان چې دي دا روح لري علم لري پوهه لري دا یوه خبر کړې او بله خبرې دا کړې ده چې دا شپه ورځ هم شعور لري که نه لري دا شپه ورځ هم شعور لري که نه لري روح الماني دلته د بعضې علماو عبدالقادر جیلاني رحمه الله نه نقل کړې هغه وایي میاشته جمعه دا ټول طالبانو صورتونه د اشخاصو په شکل صورتونه دي دا شعور لري نو دا طالبانو بیخي د عقل نه ورا خبره ده اما هلته سړی پې باندې پوهېدلی سي چې دې علم ته کار ووي پې باندې وړاندې ورسره لاړ سي وما ذرأ لكم في الارض او هغه چې الله پیدا کړي تاسې ته په مځکه کې مختلفا الوانه مختلف دي رنګونه ان فی ذلک لآیات لقوم یذکرون په دې کې آیتونه دي دغه قوم دپاره یذکرون چې پند اخلي